Welcome to the 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو spoken English course ته. Today is day number 17. نن 18مه ورځ ده. که چېرته غواړئ چې د دې تاسو نه چې کوم کلاسونه تیر شوي د هغه وګورئ نو د دې ویډیو په لاندې ډسکرپشن دی په هغې تاسو ته لینک میلاویږي یا زموږ په یوټیوب چینل کې وګورئ. تاسو ته مخکې کلاسونه هم میلاو شي او د دې شاته کلاسونه به هم میلاو شي. نو راځئ چې په دې نن درس کې موږ څه زده کوو. نن 18مه ورځ ده. نو راځئ مخې ته ځو چې په دې کې څه شی دی. په نن ورځ کې موږ زده کوو model verbs. نوم به تاسو اورېدلی model verbs. نو دا به زده کوئ چې model verbs څه ته وایي، د دې تعریف به زده کوئ څومره دي او د دې نه به یو څو دانې نن زده کوئ. ګورئ what are model verbs. په دې باندې ځان پوه کړئ چې model verbs څه شی دي. Model verbs are helping verbs that show the ability. Model verbs هغه کومکی فعلونه دي چې موږ ته څه ښیي، قابلیت راښیي. پښتو تعریف هم شته د قابلیت راښیي. صحیح ده، یو شي چې موږ قابل یو، توان لرو. possibility امکان راښیي. permission اجازت راښیي. necessity مطلب ضرورت راښیي. of an action د یو کار. ګورئ که زه چېرته یم چې زه په ونه باندې ختلی شم، زه موټر چلولی شم، زه اوبه څښلی شم، زه یو کار کولی شم، دا زما ابیلیټي ده. صحیح ده، دا کار زه کولی شم. امکان ولري زه چې کیدای شي نن باران وشي، کیدای شي زه هلته درشم، دا زما امکان شو، پاسیبیلیټي راښایي. اجازت، آیا زه بهر وتلی شم، آیا اوبه څښلی شم، کولی شم دننه راشم، دا پرمیشن شو. او ضرورت دا ده چې زه یو موټر ته ضرورت لرم یا زه دې شي ته ضرورت لرم. داسې نورې خبرې وکړو که نه. یو کار باید وشي، ته باید مکتب ته لاړ شي، ته باید ضرور مکتب ته لاړ شي خامخا. نو دا ټول زموږ سره په model verbs کې راځي او دا د انګلیسي ډېر زیات یو مهم پارټ دی چې د دې نه بغیر هم تاسو انګلیش نه شئ ویلی. ځکه دا پارټونه چې پکې ټول دي دا ټول مهم دي. داسې نه دي چې دا نور بېکاره دي یا مخکې کلاسونو کې. خو model verbs یعنې ډېر زیات کار په دې کې دی. most common verbs model verbs چې دي دا زموږ سره یعنې ډېر دي، خو دلته ما یو څو دانې صرف راغستې دي چې دا common دي. can, could, may, might, must, shall, should, will, would. دې ته model verbs ویل کېږي. خو د دې استعمال باید موږ زده کړو. نو خیر د نن چې کوم موږ زده کوو، نن چې کوم یو موږ زده کوو هغه دی زموږ سره can. دې ته can هم وایي، زیاتره څوک به ورته can وایي. can ورته په امریکن کې وایي او can ورته په برټش کې وایي. نو موږ امریکن وایو، can به ورته وایو can. صحیح شو؟ ها، د دې لنډ راځو موږ دلته د دې اول تعریف زده کوو. what is can. can څه شی دی؟ can is used to show someone's ability. can چې دی دا د یو چا توان راښایي، قابلیت یې راښایي. لکه what they are able to do. هغوی د څه شي قابل دي چې وایي کې مطلب. لنډ به زده کوئ. صرف can موږ د ابیلیټي دپاره استعمالو، یعنې د قابلیت د یو شي د کولو دپاره چې یو کار زه کولی شم، دې دپاره زه استعمال. په دې کې موږ راځو اول پازیټیو سینټنس زده کوو چې سینټنس به څنګه جوړو. ګوره اول به سبجیکټ ولګوو چې دا مخکې درسونو کې موږ دوباره تکرار کړو، لکه I, you, we, they, he, she, it. سبجیکټ یا نوم هم لګولی شي، احمد، محمود، ډاکټر، چلډرن، هر شی چې وي. سبجیکټ راځي، په دویم کې به can راځي. صحیح ده، دویم ځای د can شو، د model verb شو، او بیس ورب یعنی اولنی حالت د ورب به لګیږي او په آخر کې به آبجیکټ لګیږي. بس سینټنس به ستاسو جوړه شي. لکه څنګه ګورئ I can speak English. زه انګلیسي خبرې کولی شم. یعنی I can یعنی زه کولی شم speak English په انګلیسي کې خبرې. نو I سبجیکټ شو زموږ سره، یعنی د دې سټرکچر مطابق جوړیږي هر سینټنس. can په دویم ځای کې رالو، بیس ورب مطلب speak شو، اول حالت د ورب، او English آبجیکټ شو. نو سینټنس په دغه اسانه طریقې سره جوړیږي چې I can زه کولی شم، چې بیا څه ته کولی شي هغه دلته لیکه. لکه I can speak English، زه په انګلیسي کې خبرې کولی شم. زه نور سینټنس ته ګورئ ښه. اول دی I can یعنې زه کولی شم. اوس څه شی کولی شي؟ run fast. زه تیزه منډه وهلی شم. دا زما یو قابلیت دی چې زه کولی شم تیزه منډه. یا دویم she can هغه کولی شي. هغه څه شی کولی شي؟ cook well ښه پخلی کولی شي.
she can cook well هغه ښه پخلی کولی شي دا معنا وروسته راځي یعنې داسې په ټکي ټکي معنا کوو نو چې هغه کولی شي پخلی ښه هغه پخلی ښه کولی شي اوکې they can هغوی کولی شي چې شي play football د فوټبال لوبه هغوی فوټبال لوبه کولی شي دا د هغې هم یو قابلیت ده چې دا کولی شي دا د کین معنا راځي اصل کې د کین معنا هم دا ده یعنې کولی شم یا کولی شي we can speak پښتو موږ په انګلیسي خبرې کولی شو he can solve his problem هغه خپل مشکل حل کولی شي امید لرم چې ډېر سخت درس نه دی ډېر زیات اسان دی صرف I can وایي یا he they can دا ټول په دویم ځای کې راځي بیا چې څه کولی شي هغه ولګوه لکه زه چې I can use a phone زه موبایل استعمالولی شم I can go to America زه امریکې ته تللی شم I can earn money زه پیسې ګټلی شم I speak fluently زه په فصیح ډول انګلیسي ویلی شم هر شی چې ته کولی شي I can he can she can they can we can you can ټول د دقه یو structure فالو کیږي سمه ده نو اوس مې خو هغه زده کړو چې هغه پازیټیو سنټنس وي چې یو کار ته کولی شي نو اوس موږ راځو نیګیټیو ته نیګیټیو منفي جمله چې یو کار ته نشي کولی لکه زه منډه نشم وهلی زه لامبو نشم وهلی زه انګلیسي کې خبرې نشم کولی زموږ سره دا ډېر زیات په کار راځي سنټنس ټول همغه ده صرف د کین سره یو ناټ اضافه کوو دا ناټ داسې لیکل کېږي جدا نه لیکل کېږي کین او بیا ناټ یا کینټ ورته په شارټ کټ کې وایي او نور همغه دی سبجیکټ دی خو صرف دلته یو ټکی اضافه شو هغه هم ناټ لکه I can't swim زه لامبو نشم وهلی یا کینټ شارټ کټ دی کې ناټ هم لګولی شي چې I cannot swim یعنې زه لامبو وهلی نشم صرف فرق د دې څه شو یو ناټ رالو که چېرته زه دا ایسته کم بس بیا به داسې راځي چې I can swim یعنې زه لامبو وهلی شم خو چې اوس یې نشم وهلی I can't swim یعنې زه لامبو وهلی نشم اوس دلته راځو زه یو څو نور اګزامپلې در کومه چې صحیح پې پوه شئ ګورئ دلته ما لیکلی دی چې I can't drive a car I can't drive a car زه موټر نشم چلولی زه یو موټر نشم چلولی که چلولی شم I can خو اوس نشم نو I cannot ایزي دی ښه دویم she can dance هغه نڅا یعنی ګډا نشي کولی dance she can dance یا she cannot dance هغه ګډا نشي کولی که she نو بس دا ټي ته موږ ایسته کړلو چې she can dance هغه ګډا کولی شي they can't swim هغوی لامبو نشي وهلی they can't هغوی نشي کولی swim لامبو we can't lift this heavy box ګوره we can't وی موږ نشو کولی lift this heavy box چې دغه دروند بکس اوچت کو یعنې موږ دغه دروند بکس نشو پورته کولی نشو اوچتولی he can't write well هغه ښه لیکل نشي کولی نو ګورئ دا ماډل ورب څومره ضروري دي په دې کې اوس تاسو څومره زده کړه وشوله که دا یو سنټنس هم زده کوئ نو ګورئ ستاسو په انګلیش کې څومره ښه والی راځي او څومره مهم درسونه دي دا که چا زده وي نو ښه ده نور هم زده شي او که د چا نه وي زده نو بیا خو ستاسو دپاره دا مهم درس دی دا باید تاسو خامخا زده کوئ سمه ده ښه موږ پازیټیو هم زده کړی نیګیټیو مو زده کړی اوس راځو دا انټراګیټیو ته انټراګیټیو سوالیه جملې چې پوښتنه کې چې آیا زه دا کار یو کولی شم آیا هغه انګلیسي کې خبرې کولی شي پوښتنه ده که نه آیا زه کولی شم چې درشم دننه درشم آیا زه دا کولی شم یا آیا هغه کولی شي آیا هغوی دا پوښتنې به موږ پکې څنګه کوو د دې ډېر ایزي طریقه ده ګوره مخکې به موږ سبجیکټ بیا کین لیکلو که نه په دویم ځای کې اوس به دا کین سر ته راوړئ بیا به پسې سبجیکټ ولیکئ سنټنس به دې په خپله نیګیټیو ته انټراګیټیو ته ور واوړئ فار ایگزامپل can you read this آیا ته دا لوستلی شې can you read this ها مخکې به دې څه ویلی you can you به دلته لیکلو can به دلته و چې you can یعنې ته کولی شې خو اوس can you شو چې آیا ته کولی شې
read this دا یعنی آیت دا لوستلی شي. Can you read this آیت دا لوستلی شي. تاسو ته لږ سنټنس درکم. Can you read English آیت انګلیسي لوستلی شي. Can you آیت کولی شي. خو بیا چې شی شي هغه دلته لیکه نو معنا به ول دلته راځي چې can you read English آیا ته انګلیسي لوستلی شي. Can she sing a song آیا هغه یو سندره ویلی شي. Can they play cricket آیا هغوی کرکټ لوبه کولی شي. Can they play cricket آیا هغوی کرکټ لوبه کولی شي. Can we go now آیا موږ اوس تللی شو. Can we آیا موږ کولی شو go now چې اوس لاړ شو. Can he solve his problem آیا هغه مطلب خپل Can he solve this question آیا هغه دا پوښتنه حل کولی شي. نو ګورئ ایزي دی. خلاصه درته وایم چې کله وایي چې یو کار کولی شم نو I can. چې نشي کولی I cannot. چې پوښتنه کې نو can I. ایزي شو. positive negative interrogative فرق یې څومره صرف دغه دی. نو امید لرم چې دا مو دغسې پورې به زده شوي وي. سمه ده. gentle نرم مطلب یو کس دی هغه موږ وایو چې نرم. داسې نرم ته نه ویل کېږي په خوی کې ښه وي اخلاق یې ښه وي. دې ته موږ داسې کس ته هم ویلی شو چې gentle یعنی نرم. healthy روغ صحتمند. next لغات زموږ سره دی. ګورئ دلته دا شروع شوی د h نه خو زیاتره خلک دې ته وایي honest لکه h دی نو h تلفظ کوي خو په اصل کې دلته h موږ بلاست کوو. دا به موږ سایلنټ کوو و به غورځوو د او نه به شروع کوو. honest ریښتینی ایماندار. یو کس دی هغه ریښتینی دی ایماندار دی بس honest ورته ویل کېږي. honest غلط دی h پکې سایلنټ. important مهم. interesting په زړه پورې. اوس راځو مینی کویز ته. یو شارټ شانتې کویز دی یو ټیسټ به وي په دې کې. په دې کې چې شی راځي هغه به تاسو راته وایئ. نمبر 1 دی dish you speak French. نو دلته خانه خالی کې چې راځي can راځي چې can you speak French آیا ته په فرنچ باندې خبرې کولی شي. دویم she dish cook very well. ځکه یو ټکی دی زموږ سره نو دا به اسان وي تاسو ته چې she can cook very well هغه ښه پخلی کولی شي. او که دواړه راځي چې she دلته زه cannot هم ولیکم فرق نه کوي چې هغه نشي کولی ښه پخلی. they come to the party yesterday. they can come to the party yesterday هغوی پارټي ته پرون راتللی شو. I dash run faster than him. I can زه کولی شم run faster than him تیزه منډه د هغې نه زه د هغې نه تیزه منډه وهلی شم. can he play the guitar آیا هغه ګیتار وهلی شي. we can ټول can دی یا we cannot یا we can دواړه راتلی شي. we can lift this heavy table موږ دغه دروند میز چوتولی شو. he can read this book هغه دغه کتاب لوستلی شي. can you help me with homework کولی شي زما سره مرسته په هومورک کې. she can dance beautifully هغه په ښایسته توګه ګډا کولی شي. they can swim in the river هغوی په سیند کې لامبو وهلی شي. امید لرم چې هغه مو زده کړي وي. اوس راځم
هومورک ته او هومورک د دې یو پارت دی، یو برخه یې ده چې دا باید تاسو ضرور وکئ. ګورئ تاسو به هومورک کې څه ولیکئ؟ write 5 positive sentences. 5 positive sentences به ولیکئ چې یو کار ته کولی شئ. then change them، بیا هغوی مطلب بدل کا into negative and interrogative. هغه به negative او interrogative ته هماغه سنټنس بیرته ورواړوئ. لکه څنګه یو سنټنس بولی کې پازیټیو کې چې I can draw a picture، زه یو مطلب عکس رسمولی شم. بیا هم دغه نیګیټیو ته واړئ چې I can draw a picture یا can I draw a picture، آیا زه یو مطلب عکس رسمولی شم. نو دغه شانتې وه 15 سنټنس ولیکئ، د دې نه 15 سنټنس جوړ شي چې کله نیګیټیو او کوېشن ته ورواړوئ. نو دا یاد لرئ چې هومورک ستاسو د دې یو پارت دی او بغیر د هومورک نه چې دی مطلب درس نه زده کیږي. نو کوشش وکړئ چې د دې نه اضافه هم لیکلی شي، هغه ستاسو فایده ده. بیخي بالکل یې وکئ او په کمنټ کې ضرور راته وایئ چې دا درس په تاسو باندې ډېرېږي، خو نو مطلب دا کوم درس چې موږ ورکوو او که نه بس دومره صحیح دی، موږ ورته دوام ورکوو. نو کمنټ ضرور وکئ، ویډیو لایک کول د نه هېر نه شي. تر اخره پورې څوک را رسېدلي کوم ملګري موږ ته په کمنټ کې هم لیکلی شئ چې موږ ته پته ولګي چې دلته داسې کسان شته چې خواري کوي. نو نور ویل څه نه غواړم، دغه درس و امید لرم چې دا مو زده کړی وي. په دې باندې ښه ډېره خواري وکئ او سبا ته چې کوم درس راځي چې د هغې نه مخکې تاسو دا درس زده کړی وي. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی، مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې، واتساپ د لارې. نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي، د انګلیش کلاسز به وي، په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده، ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو، په همغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي، ځان ته وغواړي، نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو، ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو. نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now, then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.